السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا سٹیج شو اینکر چې کوم دی نو تاسو ته په دې سایډ باندې تصویر ښکاری طارق ډیډی چې دی نن انتقال شو وفات شو د دې دنیا نه لاړو د دې دنیا نه قدرمندو رسخت شو د داسې څه مسله وه چې دی نن چې کوم دی وفات شو دی نن د دې دنیا نه لاړو قدرمندو دی چې کوم دی د زړه بیمارو ډیر زیات بیمارو انتهایی او په اسپتال کې دی چې کوم دی او نن چې کوم دی وفات شو نو قدرمندو الله پاک دی دی دله چې کوم دی نو جنت الفردوس ورکي الله پاک دی وبخي ټول ورته دواګانې کوي په کمنټ کې چې کوم دی نو ولیکئ چې آمین. قدرمندو د ډیرو خلکو چې کوم دی په ده باندې افسوس دی ډیرو خلکو پسې ویډیوګانې وکړې ډیر مشهور اداکارو ډیر یو زبردست انسانو نیک سړی و الله پاک دی وبخي. قدرمندو د سټیج چې کوم دی نو اداکارو د سټیج شو نو غوښتل مې چې یوه ویډیو پرې وکړم. قدرمندو تاسو به کمران شاه ورور له اجازت راکوئ د لوی الله په امان.